مخامخ لا سوچت که مخامخ راشا بار چه ده پسی دروز دادن من دورو تم ده مطی ده جو بیا با کو نتینگ نده که بیا با ده خده ونه دره که ده مور پا کس که ده بارو مندم راتن نشه پا ما پسی ده خولی جو ما تا ہوا مخامخ ما تا ہوا ده مطی ده جو پنا چه خیمه بس ده مور پا کس که ده در پرو مندم ده کس پریکلی جو ده کس پتیری جو ده خولی جو نہ مور پا کس تی لرگے ہو مینڈم کا مور میں دل مٹی جارا پا مخکڑی جو بیٹھ رتا رہے کوا کا خور میں دل دلا سے نیولی پا کس کے موتا دا خپل چوبال آئے خی جو بیٹھ رتا رہے کوا دا خوولی زیا تا نقصان خوب زمان ماتا خی کنا وچ پوچے در پر دا مور پا کس کے دے در پر کتا کم نہ خور پا کس کے دے در پر ہو مینڈم دا در کسی زیا مخامخ ہوا در پر مخامخ ہوا دا خوولی زیا بار چې زه در ووتم نو مټي دي زیا خو تا کو نه پناه وی وړه بیا بیا خو دې ټرپ نه کو د مټي دي زیا ما پسې مخامخ شه په ما پسې را مخامخ شه چې مور دې مټي زه کوزم د پناه نه اواز م کو د کوس پرې کړې زیا چې زه را دن نه شم ته اوس چغې وباسې را دې و د مور په کو نه کې چې مې دا شی نه یې دن نه کړی ناسې دل نه راځي آه په ما به یو د کوس پرېکړې زیا ګزار بیا نه کوي یو به لاس نه اوچتی نه به اواز کولی شي بیا د کوس پرېکړې زیا چې یو د مور په کونه کښې دننه شم ماله خو حکومت اطلاع را کړله دا چاکولګیا ماله حکومت واپس را کړلی وي د یو د مور په کوس کښې دننه کړم چاکو دې ماله واپس وي د مور په کوس کښې وله دننه کړه خو د مټي دي زیا خو په ډاګه ټرت نه کوي د خرتۍ شي پټنه چغې وباسې د کوس پرېکړې زیا نہ مور پا کس کی دی دا خپل کوتا کو مینڈم پیڈا گو ایڈر ہاں